السلام علیکم کانو تاسو نن میته سټوبروک جوړهسته هم غرفنه ان ویدیو کې به زات تاسو ته د کرکټ په اړه یو څو تازه او ډېره مهم خبرونه درکوه سه خاص ګرځب تاسو هوه ما سه حشمت الله شهیدی به په موما نغیرت دکی په موما د سوت افریقا لپاره خپل کیپټن سينم تیر سویدا بداغه خبرابا نه زتا سو پو کول غواړم او بلب زتا سو وایما سي د افغانستان او د پاکستان لوب بینه مخ کې رشید خان د هندستان په خاني ډېر مشهور لوبقړی ما لو هندر سينغ دو ني سره کتن کړی دا ما هندر سينغ دو ني رشید خان ته بیا کومې مشورې ور کړې دي اغه بم زتا سو وایما او بلب زتا سو وایما سي د پاکستان په خاني لوبخړی شعیب اختر سي کوم دا آګه بیا د پاکستان ټیم تر ډیر سخت په غوسه سویدا د اني لا واده ذاته وېما سنن په عمان کې سره ورما شروري زلوبم افغانستانバイル لید او دوه لوبنن په ورډکپ کې تر سره سولې خو سبات هم یو ډیره زبردست لوب تر سره کیدون کېده کی مهم معلومات در سره شریکول غواړم ویډیو تر اخیره پوري وګورئ په هر سبات تاسو پوسی راځم اولنې خبر در سره سر دغه مهم خبر د هاشمت الله شهیدین باید په با مو مغند غیرت و کې بمو تاسو به خپې د نېدی ساوث افریقا کیپټان دا یعنی دومره بد لوبغړی نه ده خده یعنی گزاره ها د شل 25 1/2 سرنځونه کې بالونم ډیر زیات نه مې سکي خو هغه سي پرفارمنس نه سي ورکولې څنګه سي ساوث افریقا دا نو لوبغړی ډیره بهترین ټیم دا بمو په دې باندې پوي د سي څنګه ودا رحت زرزر باوټ کې د بمو کیپټان د ساوث افریقا یعنی اغه نن قربانی ورکړې د خپل ټیم لپاره کیپټنسینم تیر سوې د نن لوبدې انگلینڈ سره ویلو بد 2 تر سره کړله بمو ما ورکه به هلو به ون کړله بمو په دې باندې پوسټ زړه اوت افریقا باندې بو جمع د ما په واجبانه لوبدې بيلي نو اغه ډراپ څخه بل ځوان لوب غړی را وسته غ ځوان لوب غړی مور تن تقریبا 15 18 ز کړې دي عم داغه غیرت منګه حشمت الله شهیدین هم غواړو سی حشمت الله شهیدین باید نور کینی او دغه فزایبان نور موږ سره رضوانان سره یاس حسن باید ټیم کې ور اضافه کړي کی. کیپټنۍ باید محمد نبي تور خو سی کی زکاتاسو ګورې د حشمت پرفارمنس وګورې صرف هندستان سره خچه لیدله دا یا هاي پرفارمنس خنه د بل دې بالونه ډیر زیات مې کی څنګه سي سر کې دوه وغاړي او سی بیا ټول ټیم باندې پرېشر وی او ماغه نتیجه ګورې چې افغانستان یې وننګ سره پر روان زمو نه سی کولای نیوزیلند سره من غوته سلوبه وکټلا نو دلته حشمت الله شاهدین باید دغه کارنامه وکي وقته ځان کیني یو ځالو بغړی ته شانسور کی محمد نبي باید کیپټنسی وکي تغه نن سکوم لوبه تر سره سول الصلور سو ټارګټ ساوث افریقا انگلینڈ ورته کړه دا د دو ویل په اړه موم اف زایبانه هندریکس تین ذات یاران زکړی شپيتر لوسن کړی دی دو دو سل وې مارکرم کړی یو سنها یو سنها راز کلاسن ورته کړی دی راندې کې مارکو جنسن هم په دې مو مهم راځل کړی دی د انگلینڈ ټول بالران د سټاکسټکوبل سیوی دی ټوپ پلیر د ډیلووب قډه اوټ کړی کینسټن دوو اوټ کړی راشید هم دوو اوټ کړی خو ډیر زیات رنزونه ور کړی بل طرف د انگلینڈ ټول ټیم پېوسل او بیا رنزو کې اوټ شوی د وسو نه هويث رنزو باندې ساوث افریقا دا غلوبه ګټلې ده او دغه ډیر خر 100 باني د غلوبه ګټ د انگلینڈ لپاره مطلب مشکل اساسي اوس مخکې و دي د انگلینڈ بیټسمنان به خې مطلب یو بیټسمن هم د لخاص بیټنګ نه دا کړی ول سپین زلس لاندکيث سلڤن دادرسن د ایکنستن کډیو مارکو ډری سلوي خکړل خودل ته د ساوث افریقا بولرانو تاثراتې تا نګیډې ډو اوټ کړې دي مارکو جینسن ډو اوټ کړې دي د ریکورد زړه اوټ کړې دینور او رباډ او مہراج هم یو يو یو لوب کړه اوټ کړې دا نو خبره مقصد ميدغه دسه به مو مانن دزان ډراپ کا او تاسو پرفارمنس وکړه د زړه تاسو یقین سره ویلې سم سي حشمت الله شهیدین کین کنا افغانستان درې سو وکولې سي کډری سو ورنځ افغانستان په هری ولو بک وکي ارډیو ټیم سیار څومره خرټی مې اغوې ته منګه ماته ورکولې سو نو دغه یو کارنامه به مو ما کړې دنه حشمت نه منګه دغه غوختنه لړو حالانکه دای بین کې زه تاسو ته وسم نوای وځه کړیار چا څړې دوم رغت نه دی به مو ما ګوندې دغه کارنامه یې کړې ده یو بل لوبم نن سہارت سیو ولاغه نېډرلند سریلانکا باندې نېډرلند په پیندې وکټو باندې غلوبه کټه 213 په ترنځ ټارګټ نېډرن سریلانکا ته ورکوړو یعنی خلوبه کړې نېډرلند 213 په هغه زره هر رنځونی کړي دی هته نړیواله او تمہ بولنګ خنو زکدوی دالووبو بیلله بل طرف ته سیلانکا بیا پنځلو وبخاړي او څه وی دغه ټارګټ یې پورا کړی د دوی لپاره سماره وکرمه او نه ویونه زیات رنځونی کړي دي نو دغه ملوبمن سوي ولا سباتې وړې را سبردست لوب تر سره کیږي سباته په ورلد کپ کې ټل ټول نه به ترینه ټیمونه دوه ټاپ ټیمونه هندستان او نیوزیلند یو څومره پورس ښه خېلی لوب تر سره کیږي ګورو سی هندستان دغه نیوزیلند ته کې هندستان ماته ورکی کنن نو تاسو بیا د څه فکر وکئ چې هندستان بس فائنل اپورمراسي کیدای د غوړکاب تر ټولو نه مضبوطه ټیم سی کوم دا هغه نیوزلندا او هم دغه هندستان خمو مقابله د مطلب سبعه ډیره زبردست لوباتر سر کیږي دیني اوابه ز تاسو وایم چې د افغانستان رشید خان نن ما هندر څنګه د هندستان په خوانې لوبقړې دونی سره په هندستان کې خطرناکړې د دونی ورته مشورې ورکړې دي رشید خان په خپل انستګرام او دغه ست نور سوشل میډیا کې د غاک سم نشر کړي او سه ډیر زیات خوشاله امه سه اروخ وایي ډیر زیات خوشاله کېوم سه کله ما هندار سنگ دوی سره زو ګورم دوی ورته مشورې ورکړي د ورډ کپ په حق کړه باندې څنګه تاسو مطلب پریشر هندر کې دنیا اوسه کیپټان د هندستان سي دوی ته ورډ کپ هم ګټلې ټي 20 ورډ کپ هم ګټلې چمپیون ټرافي هم ګټلې ډیر به ترينه لوقړې و نو خاص کر پریشر کې بدل ډیر ډیرخه کیپټنسي کا ولا او هندستان ته زیاتره لوبیسکو می غټلې هغه کې دی دونی لاس نو مشورې د ورډ کپ حق لواني ورټکړې د خالد افغانستان او د پاکستان لوب په حق لواننه هم د سي د نور ورډ کپ کې سي د تاسو ټیم څنګه کولې سي به ترسي هغه مشورې ما هندر سنگډوري غرشیت خان تنن ورکړې وله بلب ځاتہسته وایم از د پاکستان په خوانیو کړې شعیب اختر سې کوم د أغلي پاکستان ټیم ته ډیر سخت بغوسه ده شعیب اختر د یوټیوب چینل ام بل ريالته مطلب د د سیویلې د سی د دی پاکستان بابر اعظم کمزور ټیمونو خلاف مطلب د خذلېګي څخه لخر ټیمونو مخامخ راسی بیا د بیټنګ نسی کوله د ورډ رینکینګ کې خواول د خو کمزور ټیمونو د اثر وخت کې څخه وای پاکستان ضرورت دی د بیټنګ نسی کوله بل شوې بختر دا خبرو کړل چې افغان پاکستان ته په کارو سره تا... تاسوه غټوې د اول بیٹنګ کې کړه او دړي سوشل راندې کې کړه ول منګل فار چانس جوړې دسه استرالیا هم د بالرانو باندې راي سره کړه ولا نو دا غلطه نورم ډېره خبره کړې دي دالته سلیکشن باندې ډېره زیاتې خبره کړې دي خوشوې بختر سي ګمده خاص بابر اعظم یاد کړي داسې بابر اعظم خا کې تر سینې د کړي په ورډکپ کې او دابه دماله لپاره وای حیرانې دلو خبرې چې پاکستان ورډکپ ته وزي شعیب اختر دا خبر هم کړي چې د افغانستان سره کچیر ته پاکستان لوبوبیلینوبې خو د منګ امیدونه به ختم شي او ځوې دا نوې ما چې افغانستان ټیم کمزوره ده د افغانستان ټیم سره باید ډیر په احتیاط ولو بیږي ځکه وای غا ټاپ ټیم دا او کولې سي سي چناي ميدان کې پاکستان ټيم راي سار کې دغه لطبازه تاسو د وېماسې نن په عمان کې سره ورهم شروري زلوبم تر سرهول افغانان اې ټيم عمان سره زلوبو له خپله حیرانه دلو خبره اده ده چې افغانان دغه لوبم بیللیدا یعنی تاسو تمام مخکې نو ویل ول سیدا د شروري زلوب ډل سکو مدوي اعلان کړی دا مطلب دا زیاتره واسیتو ول د لکسمي منګسکو نورالم دغه خیر شرورې ده کنه د اختره 5 د اختره ګم اخته لرو چې زاد اموس د څه مطلب تیر لوبه کې خو خو زیاتره د سرورې ما سلو لوبک شهزاد یو کې خچلیدلې ده د څه بیرټمنان ضرورت نسته کونسسټنسي ډیره ضروری ده چې هغه بیرټمنان وای د یو ګوري سي هرې ولوبه کې خو چليږي نن لوبک یې یو څلو دير سترنځه ټارګټ افغانستان ور کړو شاهدول الله کمال یو د سترنځه اجازه احمد زیدوان لوب غړده اگر کډینور شہزاد افصار سیدی کتلم نه ناکامه افصار زادیت بیا چانس ورکړو حضرت زادے ډراپ کړو خو هغه سے پرفارمنس ورنکه مطلب ټول ټیم په یو سلو دیر سرندو کې د لا ټور سو اتلو بغړی او سې وډونه ختم سوي دی دلته بیا عمان په اخینه او ور کې لاست بال باندې دغه ټارګټ پوره کړی دا بولرانو کې نن هرې خرټې خو سلو ورو کې شرندور کړی یو لوګړی کړو کانس احمد هم خو سلو ورو کې او ټارګټ کمو مطلب په شرایط دي د لو ب کې سلو شلي سلو دیر یا څلپانځوس پورې رانځم درپاسه نیسره پورې کیږي نو ټول خبره کومګه راټول کو کنه په واسطو باندې لوبه نه ګټل کیږي په واسطو باندې تاسو ګورې لوبه خصوصا مقابله نسی کوله مقابله نسی کوله دا سره لوبه د سمګای په عمان باندې بیل عمان غونډې ټیم باندې دلته تاسو ته مطلب هر شی اندازو ولګې دلا فکلم په سفارش واسطانه لوبغړی واخیستل سي نتیجه به هم دغه سروزی نو کوم ویډیو مخ خو خاصوي اتمانه در سره لایک کی نورمر ګر سړیم شریکوله سي নোৱাৰখা বক্টাল পামান